فصل في ريح أهل الجنة من مسيرة كم توجد. فدي كده بين كل دي جنتيان جنتيانو خشبو سمرا اندازك بدا محسوسيجي خشبو مسألة بياني نو بدي كي مختلف روايات رغلي بعضو كي سلويخ كالا اندازه ذكر شويدا و بعضو كي اويا او پا بعضو كي سل او پا بعضو كي بينز سوا بيدا طول جمع کري دي دانه چي احادیثو كي بظاهره كي دي سخکاري جير دا خوبا تکراو يو دا حدیثونو بپریدو نا دا بپریدو نو دا دي جمع كدو يو طريقش تي اغوا بيانو انشاءالله. امام ابن القيم رحمه الله وي والريح توجد من مسيرة أربعين وإن تشأ مئة فمريان. خشبو ده جنت مندلكي جبا من مسيرة أربعين لسلويخ توكالو ده مزل باندا زمن ومحسوسوي وإن تشأ أو كتغوار مئة فمريان كتغوار نصل كالا ويددوان جنب أحديثون كراغري اول بدا اشعار وای به بداغینه بعد چی دینه ندی تشریکو ندیزی کی دو ثابت شو کم کم سلویخ او سل وکذا روا یا وکذا روی سبعین ایضا صحها ذا کله و اتا به اثرانی امدانشانی وی داری وی تونم را غیری دی چی باقی که اویا کالا تذکیر شویده سو اویا صحه هذا کله دا طولوی سیدی و اتا به اثرانی او پا دیبانی دو حدیثون را غلی اغیر تبیز ذکر کون ما فی رجاله ما لنا من مطعن والجمع بین الكل ذو امکان. دا دی حدیثون پا سندونو کی چکم سلی رازی باقوی بانی ستاع نده شوید و نبیس جرح شوید والجمع بین الكل ذو امکانی او جمع کول دی طول احادیثو دا ممکن خبره دا سبعید نده ناغید دا جمع کی جدا بسنگ جمع کی ولقد اتا تقدیره مئتا بخمس ضربها من غیر ما نقصانی او یقینن را غلی دا اندازه سل کالا چی سل کالو لزرب ورکی با پینزو کی سو شو سلو لزرب پینزو کی ورکی نو پینزو سو شو کنو من غیر ما نقصانی بغیر دا نقصان نو سو ثابت شو سلویخ سل او یا او پینزو سو ان صح هذا فهو ايضا والذی من قبله فی غایت الامکان وی که دا روایت ثابت شی نو دا وغا مخکینی روایتونا دی طولو جمکولو مسائل دی دا خبر چکل کچر تا دا ثابت شما تو دا جدی پا سنت کی قصش دی امخکو که دا ونوی خانو سنگ بیده جمکی اما بحسب المدرکین لریحیا قربا و بعدا ما هما سیانی و یاد اغا اندازه پا اعتبار دا مندن کو دا خوشبوی دا نیز دیوالی کی او لری والی کی دوان خوب برابر ندی سنگا یا بیدیسی جمع کولا کوس یو حدیث تاو کتو وی دا جنتیان خوشبو دا ویا کالو بفاصله کی محسوسی یو کی دی سلویخ کالا ببل کی دی سل کالا ببل کی پینزه سو کالا دا سقی سشو دا خوب طول حدیثونا جدا وی در آگری ناولنی جوابی تا داوی اما بحسب المدرکین لی ریحیها قربا و بعدا با اعتبار دا مندون کو بدا دیسی دا هر انسان دا هر انسان دا بین محسوس ولو اغا طاقت خو یوشان نی کن دا هر سلی قوت یوشان باز خلق بین با لری فاصله کی محسوس ولیش خوشبو محسوس ولیش بازی نیش دا با دا انسانانو دا طاقت پوری خبر دا بازو تا با دا جنتیانو دا خوشبو دا سلویخ تو کالو با فاصله کی محسوسی گی نو کم چی دا دن تکڑ دے نو دیتا با سو کی با سلو کی یا با اویاو کی یا با پنیزو سو کی حدیثونا طول جمع شو که جمع نشو طول جمع شو دویم جوابی دا ذکر کرده او باختلاف قراریها و علویها ایضا و ذالک واضح التبیان
او یا بدا په اختلاف د وسیدو د زی او چتواله داغي او لریواله داغي هغه اندازه باندې بدا خبره وي دا خو واضح مطلب دا شو چې د جنت درجه خو یو شان نه دي کنه بس چتی بس کته دي نو کې دي شي چې دا چې کم نږدې دي کته دي د دوی د خوشبو ته محسوسیږي د سلویختو کالو په اندازې کې هغه کم چې بره دي سلو کالو کې او یا پنځو سوو کې دی دریم جواب واوره او باختلاف السير ايضا فهو انواع بقدر اطاقه الانسان او يدا باختلاف ده مزل سره دي مزل طول يو شان ني نو ده سلويختو قالو مزل ذكر كره ده ويا قالو مزل باندازه ده سلو قالو نو مزلو طول يو شان دي وچي ده چا مزل روي ده داغيونه كمزور ده ده چا مزل چي سده تيز ده نو کله چې اختلاف د انسانانو تو ګورو دوی د طاقت ته بیا اختلاف د درجاتو تو ګورو او بیا اختلاف د مزل د اندازې تو ګورو نو واضح شو چې د حدیثونو کې سره ټکراو نشته نشته خبره ادا کړې ده په دې باندې د فصل ختم کړو دي د وکولو ما بین الفاظ الرسول تناقض بل ذاك في الافهام والاذهان وينشتي بما بين الفاظ رسول الله صلى الله عليه وسلم كي ستناقض بل كده تناقض وتكرر زمن بذهنونه او بدماغه كي راجي ما بين الفاظ الرسول تناقض كي دي نشي تيو حديث ده بل بخلاف راشد ابو بدروش او ده هو وحي بيانينه سنگ وحي كي تكرر راجي بل ذاك في الافهام والاذهان كتكراو چت راغم او كچت سم مشکل پیدا شو دا زمو استا په ذهن کې راځي دا په قران او حديث کې نه وي نو کله چې سوال کوي دیو مسلې په باره کې چې تاسو ته کې اشکال لشي نو دې سي سوال کوي و زم ما په ذهن کې اشکال راغلي دی زم ما په ذهن کې اشکال راغلي چې یو دا حدیث ته بل دا حدیث ته د وسنګ جمع کو دې سي سوال کوي دیسی موه چی بدی حدیثونو کی اشکال لے یا تکراو دے بدی حدیثونو کی ندے خطبی پوشوے نے اس دا حدیثونا زیر تا ذکر کوما اولنے حدیث چی کم دے پو صحیح بخاری کی دے کم چی امام لقیمو تا اشارو کرد چی سلویختو کالو پا اندازک کی بدوی تا بین او خوشبو محسوسی او پا ای کی دا دی من قتل نفسا معاهدا لم یرح رائحة الجنة وإن ریحها لیوجد من مسیرة 40 عاما سی بخاری کی دا روایت چاچی یو دیسی کافر ملکو چاگا معاہدہ کری دا مسلمانانو سر او مسلمانانو الامن و امان ورکڑے نو دا سلے جنت تنن و تغو پرید دا جنتیانو خوشبو و پینا لگی دا جنت او دا جنتیانو خوشبو لیوجد من مسیرت 40 عاما نسو کالو پاندازہ کی محسوسی گی سلویخ کالا بیدوی و انتشا مئتا فمرویانی او کته دا وغواړي چې سل کاله نو په دې کې مې یو حدیث دی او هغه دی د ابو هريره رضی الله عنه من قتل نفسا معاهدا بغير حقها چاچی یو کافر مړ کړ او دا غسر معاهده شوی بغیر د حقنا لم يرح رائحه الجنه وان ريح الجنه يوجد من مسيره 100 عام دي کې سلوکالو تذکره ده دي کې سلوکالو تذکره ده وكذا روى 70 يروي 70 نبغيكم حديث دي بايك دادي وإن ريحها ليوجد من مسيرة 70 خريفا دي سو تذكر لنا أو ياك لو تذكر لنا السنن الترمذي كده حديث ولقد أتى تقديره 105 ضربها من غير ما نقصان ينزسه كالو تذكره وكذا تنبيه حديث كده غيري كده سندن كمزور روایت ته زکه دوی ان صحه کده حدیث ته ثابت شي نو دا سندن کمزور او به کې دلی ان رائحه الجنه توجد من مسيره 500 عام جنتیانو خوشبو په سوره فاصله کې محسوسيږي بينزو سوفان او سندن دا حدیث دی کمزور صحیح چې کم ثابت ته غسو کال شو سلویخ او یا او سل سلویخ او یا او سل
نشارة تدوي جمالة لا تسخ خبرية كلاوة سلويخ أو كلاوة أو يا أو كلاوة سل ندغ جوابونه بولوركي كم تيمونك لك سات مخي ذكر كوا غدري وازيه شو خبرك أنا